السلام علیکم زین طارق زیان صدیقی او تاسو ګوره دا وخت طارق کلیک یوټیوب چینل په ماړم د نن ورځې تازه لنډ او مهمو خبرونو ته زلزله د پاکستان پلازمینه اسلام آباد په ګډون لاهور او پنجاب خارونو او کشمیر کې یوې نسبتا زوروري زلزلې 19 کسان وژلي او 300 نور یې ټپن کړي دي. د پاکستانی رسنیو د معلوماتو له مخې نن مازیګر 4:00 یوې زلزلې چې شدت یې 15.8 اټکل شوی دی د پلازمینه اسلام آباد په ګډون یې ګڼې سیمې لړزولې او یا د مرګ ژوبله یې اړولې ده. ډونالډ ټرمپ د امریکا جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ ویلي چې د ترهګرۍ له منځه وړل او په یو واقعیت باندې د سولې بدلول د افغانستان لپاره د هغه د پروګرامونو څخه دی. عمران خان د پاکستان صدر اعظم عمران خان د دوشنبه په ورځ سپتمبر په 23 په نیویارک ښار کې په یو امریکایي څیړنیز مرکز کې د خبرو پر مهال د ډیورنډ کرښې ته په اشاره وویل چې ډیورنډ کرښه هغه کرښه ده چې انګلیسیانو جوړه کړې، هلته کوم سرحد نشته. لوبه د بنګلادیش او افغانستان ترمنځ د درې اړخي سیریز وروستۍ یا فاینل لوبه د مسلسل اورښت له کبله بغیر له کوم توپ ترسره کېدو پرته مساوي پای ته ورسېده. د یادې لوبلړۍ جام د ګټې امتیاز د دواړو لوبډلو ترمنځ مساوي وویشل. نو مینه او مننه دوستانو چې ویډیو مرا سره تر پایه ولیدله. تر بلې ویډیو د الله په امان.